په افغانستان کې د سرتیرو د شمېر پر کمولو د واشنګټن ټینګار. ډونالډ ټرمپ وایي ټول غواړي د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې تړون لاسلیک شي. له ولسمشر غني څخه د امریکا متحده ایالاتونو غوښتنه. واشنګټن له ولسمشر غني غوښتنه کړې چې خپل د لوړې مراسم وځنډوي. بهتر دا دی چې یو څو ورځې په دې کې معطلي راشي، عجله ونه شي لکه د کمیسیون د اعلان چې ډېر مشکلات به پیدا کړي او نور افغانستان د دې مشکلاتو توان نه لري. او پر نړیوال سرخوږي د کرونا ویروس بدلیدل. تر دې دمه د وژونکي ویروس ته درمل او د مخنیوي واکسین نه دی جوړ شوی. سلام، د شپږو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 1499 هجري لمریز کال د کال شپږم او د 2020 میلادي کال د فبرورۍ 25مه نیټه ده. دا هم پوره خبرونه وایاند سید ادریس سادات. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر وایي په نږدې ورځو کې به په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمېر کم کړي. ډونالډ ټرمپ په هند کې خبري کانفرانس وویل چې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمېر راکموي او اوس د امریکا متحده ایالاتونو وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې تړون د لاسلیک په تړاو اجماع رامنځته شوې. ټرمپ وایي ټول غواړي دا تړون لاسلیک شي، ان هغه کسان چې یو وخت د واشنګټن او وسلوالو طالبانو ترمنځ د خبرو مخالف ول. ټرمپ د خپلو خبرو پر دوام ویلي هند هم د سولې تړون له لاسلیک سره همغږی دی او په خبره په وروستیو ورځو کې د تاوتریخوالو کچه کمه شوې او خلک یې لا ډېر سولې ته هیله مند کړي دي. امریکا متحده ایالات له ولسمشر غني غوښتي چې د لوړې مراسم وځنډوي. رویټرز خبري اژانس د ځینو امریکایي سرچینو له قوله خبر ورکړی چې د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد له ولسمشر غني غوښتي چې د سولې خبرو په دې حساس پړاو کې د لوړې مراسم وځنډوي. امریکایي چارواکي اندېښنه لري چې د عبدالله او اشرف غني ترمنځ به ټاکنیز جنجالونه له وسلوالو طالبانو سره د سولې هڅې له خطر سره مخ کړي. خو په ارګ کې یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د ولسمشر غني د لوړې مراسم نه ځنډېږي او پر اعلان شوې نیټه به ترسره شي. په همدې حال کې د عبدالله په مشرۍ ثبات او همګرایي ټیم وایي دوی سولې ته لومړیتوب ورکوي، خو که ولسمشر غني د لوړې مراسم ترسره کړي دوی هم د عبدالله د لوړې مراسمو لپاره بشپړ چمتووالی لري. د طالبانو او امریکا ترمنځ د تاوتریخوالي د کموالي بهیر چې مهم او برخلیک ټاکونکي پړاو ته داخل شوی او په پام کې ده چې د شنبې په ورځ د سولې هوکړه لاسلیک شي، متحده ایالاتو له ولسمشر غني د تحلیف مراسمو د ځنډولو غوښتنه کړې. رویټرز خبري اژانس د دوو باخبر امریکایي چارواکو له قوله لیکلي چې د عبدالله ولسمشر غني انتخاباتي جنجالونه چې دواړه په ټاکنو کې ځانونه ګټونکي اعلانوي د سولې پروسه له خطر سره مخ کولی شي. سرچینې ویلي چې د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد له ولسمشر غني غوښتي څو د تحلیف مراسم وځنډوي. امریکایي چارواکي اندېښنه لري چې د انتخاباتو روانې لانجې ښایي د سولې هڅې زیانمنې کړي. د افغان سولې په برخه کې د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد له اشرف غني څخه غوښتي چې د ولسمشر په توګه د خپلې نوې دورې د لوړې مراسم وځنډوي. رویټرز خبري اژانس د سرچینو په حواله وایي چې د همدې اندېښنو له کبله د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد په کابل کې دی او دا چې خپل سفر یې کابل کې غځولی دی علت یې همدا انتخاباتي جنجالونه او د سولې پر پروسې د اغیزو مخنیوی دی. له دې سره په ورته مهال یو شمېر افغان سیاستوال وایي په داسې حال کې چې د شنبې په ورځ د امریکا او طالبانو د سولې هوکړه لاسلیک کیږي، د ولسمشر غني له لوري د تحلیف مراسم به د سولې خبرې له جدي خنډونو سره مخ کړي. بهتر دا دی چې یو څو ورځې په دې کې معطلي راشي، عجله ونه شي لکه د کمیسیون د اعلان چې ډېر مشکلات به پیدا کړي او نور افغانستان د دې مشکلاتو توان نه لري. دا ایجاب کوي چې په دې وخت کې د دوی یو طرفه یو څو کسان تحلیف ونه کړي او ښه خبره دا ده چې یو تفاهم پیدا شي د ټولو په منځ کې او د افغانستان د نجات لاره کوم یوه ده.
له دې سره په ورته مهال په ارګ کې یوې معتبرې سرچینې کابل نیوز ته ویل چې ولسمشر غني د لوړې مراسم نه ځنډوي او ټاکل شوی کمیسیون به پر خپل وخت چې د پنجشنبې ورځ ده د تحلیف مراسم ترسره کړي. په ورته مهال د عبدالله په مشرۍ ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم وایي چې دوی سولې ته لومړیتوب ورکوي. خو که ولسمشر غني د لوړې مراسم ترسره کړي دوی هم د عبدالله د لوړې مراسمو لپاره پوره چمتووالی لري. هر گامی را که جانب مقابل میگذاره ما هم همو گام میگذاریم و آمادگی میگیرن به تحلیف. ما هم آمادگی خود داریم. کمیسیون ایجاد شده سر نحوی برگزاری کار ادامه داره به خاطر دعوت میهمانای خارجی و داخلی چی از پایتخت و ولایات ادامه داره. هرگاه موجوده تحلیف انجام بده ما هم انجام میدیم. یو پخوانی جګپوړي افغان چارواکي هم رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې خلیلزاد پر غني فشار راوستی ترڅو د لوړې مراسم وځنډوي او په عین حال کې له عبدالله څخه هم غوښتي چې د سولې پروسې د خوندیتوب لپاره د کار وکړي. په هرات ولایت کې د کرونا ویروس و نورې شکمنې پیښې ثبت شوې دي. د روغتیا وزارت وایي په هرات ولایت کې د 2 ښځو په ګډون پر 2 نورو کسانو شک دی چې پر دې ویروس به اخته وي. خو اوس مهال معاینات کابل ته راغلي او ژر به یې پایله روښانه شي. په ورته وخت کې په فراه، هلمند او غور ولایتونو کې هم د کرونا ویروس د شکمنو پیښو راپورونه ورکړل شوي خو امر روغتیا وزارت نه دی تایید کړي. بلخوا د روغتیا نړیوال سازمان خبرداری ورکړی ممکن کرونا ویروس نړیوال شي او پر وړاندې چمتووالی پکار دی. په هرات کې د کرونا وایروس د لومړنۍ مثبتې پیښې تر ثبت یوه ورځ وروسته په دغه ولایت کې 9 نورې مشکوکې پیښې هم ثبت شوي دي. د عامې روغتیا وزارت وایي په دغه ولایت کې د 2 ښځو په ګډون پر 9 نورو کسانو شک دی چې پر کرونا وایروس اخته دي خو د دغو کسانو معاینات کابل ته راغلي او ژر به یې نتایج اعلان شي. 7 نفر مشکوک داریم، سامپلشان مشکوک جدید 7 نفر مشکوک جدید داریم، سامپلشان گرفته شده به لابراتوارهای مرکزی فرستاده شده، نتیجهش فردا انشالله به دست میاد. په هرات کې د عامې روغتیا وزارت لخوا د بیړني حالت تر اعلان وروسته په یاد ولایت کې پر لویو غونډو او همدارنګه د ښوونیزو مرکزونو، عمومي حمامونو، تالارونو او رستورانتونو فعالیتونه درول شوي دي. د هرات والی او د عامې روغتیا وزارت چارواکو په یوه خبري کنفرانس کې په هرات کې د کرونا وایروس د پراختیا د مخنیوي په هدف د لا زیاتو تدابیرو د نیولو امر ورکړ. طبعا اونا اسکرینینگ میشه در صورتی که اینا اگر تب داشته باشه، در صورتی که اینا اعراض علائم مشابه کرونا داشته باشه اونجا امبولانس های ماست و را مستقیم انتقال میده در وارد تجدید. اگر در صورتی که اینا اعراض علائم نداشته باشه به خاطر بر از اینا یک برگه معلوماتی داده میشه، یک چند موضوع را برشان میگه که اونا برای در خانه خود باشه، در غیر از او کدام مشکل صحی پیدا کرد و در شفاخانه مراجعه بکنه. هدایت لازم به همه سکتورها داده شده و حمام جای کلیان است، عروسی ها و اجتماعات بند شده. ما از ملت شریف هرات خواهش می‌کنم ای است که این مریضی را میتونیم با چند کاری که جناب معین صاحب گفتن، متخصصین گفتن، ما میتونیم که کم کنیم با خواهش. د دوشنبه په ورځ په افغانستان کې د کرونا د مثبت پیښې تر ثبتېدو وروسته د عامې روغتیا وزارت د کرونا وایروس د مخنیوي په هدف د عامه پوهاوي کمپاین پیل کړی او په همدې هدف یې ځینې پیغامونه چې د کرونا وایروس څخه د وقایې اړوند لارښوونې پکې شامل دي خپاره کړي دي. له دې سره هممهاله په فراه، هلمند او غور کې هم د کرونا وایروس د مشکوکو پیښو راپورونه ورکړل شوي خو روغتیا وزارت نه دی تایید کړي. له دې سره هم مهاله یو شمېر هیوادوال په بیړنۍ توګه د دغه وایروس د پراختیا د مخنیوي غوښتونکي دي. دوی همداراز د کرونا د خپرېدو سره په یو وخت د ماسکونو د بیو له زیاتېدو هم سر ټکوي. با مردم که سلام علیکم میکنم قلبتن و نزدیک روی مچکنی یا نکنن که مریضی از او به یکی دیگه سرایت میکنن که فامیلی یا مریضی ساریستک باعث از ماکس بپوشن دیگه از
جلوگیری کنند دیگه. اگر یا دولت است اگر یا بیادر خواهی نیستن مستقیما بیادر در غم ملت شوند در فکر چوکی خود هستن یا ایش میگه چوکی از ماست و ایش میگه چوکی از ماست. یعنی چی؟ بیادر بشینیم شما جهاد کردیم ما خود ما 14 سال جهاد کردیم در این مملکت اما امروز آمدیم در اینجا یک نفر که عیال خود ما پیدا نمیتونیم در این مملکت. ډېر خلک په تشویش کې دي ډېر خلک دا فکر کوي چې آیا دا امکان لري چې نور ولایتو ته یا مرکز ته راسي نو خدای دې وکړي چې دغه مرض دغه آفت خدای دې ملک ته نه راولي او کوم رور چې په دغه مرض مبتلا دي خدای دې روغ بشر روغ صحت ورکړي. په همدې مهال د روغتیا نړیوال سازمان خبرداری ورکړی چې د کرونا وایروس د احتمالي نړیوالتوب لپاره چمتووالی پکار دی. ډیر احتمال شته چې دا ویروس نړیوال شي. موږ وینو چې د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې دا ویروس را څرګند شوی دی. ټول هیوادونه باید د دغه ویروس د خپرېدو مخنیوي ته چمتووالی ولري. په چین کې د کرونا وایروس له خپرېدو تر دې دمه دغه ناروغۍ 2600 کسان وژلي او 7,000 نور پرې اخته دي. دا وایروس د نړۍ شاوخوا 15 هیوادونو ته رسېدلی دی. د ثبات او همګرایي ټیم د رهبرۍ غړي وایي بهرنیان د نور د ټاکنیز بحران په اړه خپل سکوت مات کړي. په اجرایي ریاست کې د عبدالله د بری جشن منځ غونډې ته د پښتنو مشرانو لخوا جوړه شوې یو شمېر ویناوالو پر نړیوالو تور پورې کړ چې د روان ټاکنیز بحران پر وړاندې چوپتیا غوره کړې. دوی وایي ټاکنیزو کمیسیونونو له درغلیو ډکې پایلې اعلان کړې خو نړیوال د دې کار پر وړاندې چوپ دي. دوی وایي معاملهګرو ته به اجازه ورنه کړي او که ارګمیش د افغانستان وضعیت بحراني کړي نو د ارګ دروازې به پرې وتړي. دلته په سپیدار ماڼۍ کې د ثبات او همګرایي ټاکنیز ټیم پلویان راټول شوي او د ټول شموله حکومت مشر په توګه د عبدالله د بری جشن مانځي. د درغلیو خلاف او له همه شموله مشروع حکومت څخه د پښتنو مشرانو ملاتړ غونډې تر سرلیک لاندې دلته سلګونه خلک راټول شوي او وایي چې عبدالله د شفافو رایو پر بنسټ د افغانستان ولسمشر دی او دوی ترې ملاتړ کوي. د ثبات او همګرایي ټیم کې اجرایه رئیس انوار الحق هادي وایي چې بهرنیان دې د انتخاباتو پروسې پر وړاندې چوپتیا ماته کړي او له شفافیت نه دې ملاتړ وکړي. موږ توقع تاسو دا ده چې د شفافو انتخاباتو ملاتړ وکړي او په دې ملک کې سده دیموکراسي سده راولي او د دیموکراسي له لارې سده په دې ملک کې د اکثریت حکومت سده راسي او ملي وحدت ته زمینه مساعده شي. 19 کاله کېږي چې په افغانستان کې تاسو شعار ورکوئ چې دیموکراسي ده او د دیموکراسي په خاطر زورواکي دیکتاتوري باید د منځه لاړه سي. ولې تعجب خبره دا ځای کې ده چې مخکې د انتخاباتو نه هم فاسد کمیسیون په رایو کې درغلۍ کوي تاسو خاموشي اختیاروئ. دوی وایي چې بهرنیان له ډیموکراسۍ خبرې کوي خو ټاکنیز کمیسیونونه درغلي کوي اما دوی پر وړاندې چوپه خوله دي. د ثبات او همګرایي ټیم پلویان وایي دوی چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانانو پر سر معامله وشي. دوی وایي که ارګمیشتي وضعیت کړکېچن کړي نو د ارګ دروازې به پرې وتړي. ډاکټر صاحب اشرف غني مطبوعات د تاریخ نه د ما خبره اوري په خدای یقین وکړه چې زه کولی شم چې یو میاشت د هر ریاست جمهوري دا 4 دروازې بندوم درته اجازه یې ورته نه ورکوم چې دی بیا هلته له مامورین لاړ شي ونه راشي. امنیتي ځواکونو ته موږ د ملي ځواکونو په نامه وایو. ملي معنا د ټولو ملت که غریب دی که خان دی که بډای دی که مظلوم دی که هر څوک دی د ټولو دي ده. ډېر اساس مرحلې ته رسېدلي یاست. که تاسې یوه ذره غیر ارادي حرکت وکړئ په دې مواردو کې تاسې به د ملت سره لاس و ګریوان شئ. هر څوک چې د ملت سره لاس و ګریوان شوي انجام یې غلط تللی دی. دوی همداراز وایي چې ځینې کسان د سولې له پروسې سره مخالفت کوي او ټینګار کوي چې هیڅ وخت به د دغې پروسې مخالفینو ته اجازه ورنه کړي چې خنډ وګرځي. دوی د ثبات او همګرایي ټیم د سولې ټیم بولي. موږ چون د سولې ټیم یو سوله غواړو د دغه د
د کمېدو کومه فیصله چې شوې د دې ملاتړ کوو. متاسفانه مخارب او فرصت طلب عناصر د سولې په وړاندې خنډونه پېښوي. د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همکارۍ ټیم پلویانو په داسې حال کې خپل بری نمانځي چې دغه ټیم اوس مهال د تحلیف مراسمو د ترسره کولو لپاره تیاری نیسي او ممکن د راتلونکي پنجشنبې په ورځ یې ترسره کړي. ملي محافظ ګوند وایي د سولې روان فرصت باید په سیاسي کشمکشونو ضایع نشي. د ملي محافظ ګوند رئیس سید حامد ګیلاني په کابل کې یوې خبري ناستې ته د خبرو پر مهال وویل د سولې موجود فرصت باید په سیاسي کشمکشونو کې له لاسه ولاړ نشي، بلکې په سم ډول د پروسې مدیریت کول به مطلوبه پایله ولري. ګیلاني وایي د ټاکنیز بحران د حل لپاره د پخواني ولسمشر حامد کرزي او جهادي رهبر عبدالرب رسول سیاف د منځګړیتوب هڅې مثبت دي او باید د پراخې سیاسي اجماع له لارې د نظام متلاشي کېدو مخه ونیول شي. نوموړی د امریکا متحده ایالاتونو وسله والو طالبانو ترمنځ یو نیز اورکم بهیر د سولې ټینګښت په برخه کې ستر زیری بولي او له ښکېلو لورو غوښتنه کوي چې د مغرضو کسانو عملیات یو پر بل ونه تپي. د ملي محافظ ګوند د سولې ټینګښت لپاره د پروسې په سم ډول مدیریت کولو باندې ټینګار کوي. د دې ګوند رئیس سید حامد ګیلاني یوې خبري ناستې ته په خپلو خبرو کې وویل چې سولې ته ځکه د لومړیتوب په سترګه ګوري چې له دې پرته ټولې هلې ځلې د اوبو په سر زږ دی او دا فرصت باید په سیاسي کشمکشونو کې له منځه لاړ نشي. صلح نزد ما اولویت داره. که صلح نوي لکه چې ما څو میاشتې پخوا ویلي وو، که صلح نوي زمونږ ټول هلې ځلې د اوبو په سر باندې هغه زږ ده. نو صلح لپاره یو مجال پیدا شوی دی، دا باید په دا کشمکشو کې له منځه لاړ نشي، چاته باید اجازه ورنکړو. د یاد ګوند رئیس د ولسمشر غني او اجرایه رئیس عبدالله ترمنځ د راپورته شوي ټاکنیز بحران هواري لپاره د پخواني جمهور رئیس حامد کرزي او جهادي رهبر عبدالرب رسول سیاف د منځګړیتوب هڅې مثبت یادولو ترڅنګ د پراخېدو هیله یې کوي چې نظام له متلاشي کېدو وژغوري. موږ خپل د ځینې مشرانو نه لکه فضیلت مآب استاد سیاف چې د مریضي په حالت کې هلې ځلې کیي، جناب جلالت مآب پخوانی ولسمشر حامد کرزی چې هلې ځلې شروع کړي دي، د هغوی درناوی کوو، به د دې قدر می‌گریم به اونا، ولی آرزوی ما ایست که امی وساطتها ساحهش کلانتر شود. سید حامد ګیلاني د طالبانو او امریکا ترمنځ یو ونیز اورکم بهیر مثبت ارزوي او له ښکېلو طرفونو غواړي چې مغرضانه عملیات یو پر بل ونه تپي. امیدوار یو چې دنیا او دولت او تحریک د طالبانو د شی ته توجه کړي چې د ځینې مغرض اشخاصو عملیاتونه یا فعالیتونه په یو بل باندې ونه تپي، چې خدای مکړه سبب د نقص د قرارداد بیا وشي. د ملي محافظ ګوند رئیس پر ولسمشر او اجرایه رئیس غږ کوي چې په عجلې سره د ولس د انجام شوي عمل سره مخ نه کړي، بلکې فرصت ورکړي چې د بین الافغاني مذاکراتو نتیجې پورې حکومت دوام وکړي او کنه د نړیوالو څارونکو په حضور کې د انتخاباتو ډیټابیس له سره څېړلو وروسته نتیجه اعلان شي. فرصت دی ورکړي چې یا حالت لاړ شي بیرته ادامه د هماغه حکومت وحدت ملي ده، تر څو چې له خیره د افغاني ناسته کېږي، مذاکرات شروع کېږي د صلح لپاره، د هغه لپاره به یو نوی تجویز خدای مهربان دی ترلاسه شي، یا هغه وشي او یا دا دی چې ډیټابیس شته، هغه مخزن او حافظه شته د انتخاباتو، هغه د یو بین المللي هیئت په موجودیت کې چې د کاندیدانو نمایندگان هم پکې موجود وي، بیرته د وڅېړل شي، د هغې په رڼا کې بیا تصمیم ونیول شي.
د سولې او انتخاباتو په تړاو ملي محاذ خپل دریځ په داسې حال کې اعلانوي چې په پام کې ده د راتلونکي شنبې په ورځ د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې هوکړلیک د قطر پلازمینې دوحه کې لاسلیک شي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین له ازادېدو سره هممهاله خبرداری ورکړې چې په پښتونخوا کې به د 1.5 لک وژل شویو بېګناه پښتنو پوښتنه وکړي. منظور پښتین نږدې یوه میاشت دمخه د پاکستاني پولیسو لخوا د دې غورځنګ له ځینو نورو غړو سره یو ځای ونیول شو چې په هغه کې 3 ګونو محاکمو پرې لګول شوي تورونه ثابت نه کړل او د سې شنبې په ورځ یې له زندانه خوشي کړ. منظور پښتین وایي د 2 لارې په مخ کې دي، یا به غلامي او یا به بغاوت مني، چې د بغاوت لار غوره کړې. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون تر یو میاشتني زندان وروسته د سې شنبې په ورځ د بند آزاد شو. منظور پښتین له زندان څخه تر آزادېدو وروسته د سلګونو کسانو له هرکلي سره مخ شو او یو ځل بیا د پاکستان حکومت ته خبرداری ورکړ. منظور پښتین وایي چې نور د ضلالت ژوند نه کوي او په پښتونخوا کې به د وژل شوو 1.5 لک بېګناه پښتنو پوښتنه کوي. خاوره دومره اسانه نه ده چې هر څوک ته راشي وینې د توی کی او لاړ دې شي. 1.5 لک پښتانه په پښتونخوا کښې مړه شوي دي. د دغه پور، د دغه بدل، د دغه پیغور موږ ته پروت دی. دا په موږ قرض پاتې دی. منظور پښتون هر هغه ځوان، هر هغه مور، هر هغه خور، هر هغه سپین ږیری چې په دې چوکونو کې، په دې غرونو کې بې ګناه په کوم شکل شه هم ووژل شو، د هغې تپوس به خامخا کېږي. منظور پښتین وایي چې پښتونخوا کې 1.5 لک پښتانه وژل شوي، د دې بدل او پوښتنه په دوی فرض دی. پښتین وایي 2 لارې مخکې دي، یا به غلامي مني او یا به بغاوت ته ادامه ورکوي چې د بغاوت لاره غوره کړي. صورت چې موږ په دې خاوره دهشتګردي نه منو او دلته ټولې ادارې دوی قابضې کړې دي صرف د ځان د سهولت دپاره. عوام هم قابضول غواړي. پته به لګي موږ پښتانه یو، پر شا تک موږ په مخ درځو. که په دې کښې مرګ راځي، که ژوند راځي، که جیل راځي، په ایمان درته وایمه چې داسې ورته تیار یو چې په قسم سره درته وایمه چې ما په جیل نه بهر چې د پښتنو کوم غم درد لیدلو پغه نه جیل شه ډېر څه کولو. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر دغه څرګندونې داسې مهال دي چې په پام کې د سبا نوموړی په یوه ستره ولسي غونډه کې خبرې وکړي. د افغانستان د جنوبي ولایتونو قومي مشران وایي د ولسمشرۍ ټاکنو پایلې د باطلو پر سوله د تمرکز وشي. د کندهار، زابل، هلمند او ارزګان ولایتونو سلګونو قومي مشرانو پر افغان سیاستوالو غږ وکړ چې د ټاکنو د پایلو پر سر رامنځته شوي وضعیت څخه د وتلو لپاره د ژر تر ژره لاس په کار شي. هغوی وایي په هیواد کې روان وضعیت د سولې پر پروسې منفي اغیز کوي او که مهار نشي نو د سولې مهم فرصت به له لاسه ولاړ شي. د هیواد د جنوب لویدیځو ولایتونو سلګونو قومي مشرانو او دیني عالمانو پر افغان سیاسونو غږ وکړ چې د ټاکنو پر سر راپورته شوې لانجې د حل لپاره د لاس په کار شي او پر سوله د تمرکز وکړي. د هلمند، کندهار، روزګان او زابل ولایتونو سلګونو قومي مشرانو خبرداری ورکړ چې روان وضعیت مهار نشي نو د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت به ضایع شي. خواو باندې د جګړې غږ کوو چې د سولې لپاره قربانی ضرور ده. هم باید دولت قربانی ورکړي او هم باید طالبان قربانی ورکړي. خو سری کرشي د ولس حق دی. سری کرشي نه باید طالب په لاس کې واخلي او نه باید دولت په لاس کې واخلي. پر سیاسيونو ټولو قومي مشرانو او هغه کاندیدانو چې اوس په دې ملک یو څه سیاسي بحران راغلی دی پر هغو دا غږ کوو چې د خدای په لیاز نور تر شخصي ګټو تیر سي ملي ګټې ته ترجیح ورکړي. خپل تحلیل ورنکړي چې تر څو د دې ملک سرنوشت نه معلوم شوی. موږ ته د دوی پایلې قطعا مهمې نه دي. موږ ته مهمه دا ده چې سوله راشي، بیخي د لغوه شي دا پایلې په هغه څه چې زما ژوند ژغورل کړي.
هغوی وایي د حکومت مشران او سیاسیون د شخصي ګټو پر ځای د هیواد ملي ګټې په پام کې ونیسي او د روان بحران څخه د وتلو لپاره د سره متحد شي. هغوی وایي یو شمېر کړۍ په دې حساس وخت کې بیا هم د سولې پر ځای د خپلو شخصي ګټو په فکر کې دي، خو دوی وایي د هغوی مخه دې ونیول شي. قومي مشرانو پر طالبانو هم غږ وکړ چې د اورکم پر ځای د اوربند اعلان او دایمي سولې ته د زمینه برابره کړي. باید په هر صورت چې دا خلک ځان ته مشران وایي یا سیاسون وایي یا د ملک غمخوره وایي، په هر صورت باندې دغه موضوع باید د یو مصالحې د یو داسې لارې حل شي چې د دغه افغانانو تکلیف زیات نور نشي. دغه هر څه چې پیښ شوله په افغانستان کې که تجزیې ته ولاړې که هر مشکل بحران و دغه افغانستان ته راغلی، دغه مسؤلیت چې د دوی پنډول په غاړه نه دی، د هغه مشرانو په غاړه دی. لوی کندهار په مجموع کې ولس غږ د دې اورکم له اونۍ څخه په کلکه ملاتړ کوي. زموږ هیله دا ده چې اورکم دې په دایمي اوربند او بالاخره په یو سوله باندې. دغه قومي مشران داسې مهال د ټاکنو پر ځای پر سوله ټینګار کوي چې ولسمشر غني او عبدالله دواړو ویلي چې د پنجشنبې په ورځ به لوړه ترسره. بهرني خبرونه تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. بهرنۍ خبرونو ته مو هرکلی کوم. د کرونا ویروس د نړیوال کېدو اندېښنې مخ په ډېرېدو دي. د همګړۍ د نړۍ په شاوخوا 13 هیوادونو کې تر 80,000 ډېر کسان پر دې ویروس اخته دي. له چین څخه بهر د دې ویروس ډېر قربانیان په ایران کې دي چې شمېر یې 15 تنو ته رسېدلی دی. تازه ریپورټونه وایي د ایران د روغتیا مرستیال وزیر هم پر دې ویروس اخته دی. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ د کرونا د خپرېدو مخنیوي لپاره له کانګرس څخه 2.5 میلیارډ ډالر غوښتي دي. په همدې حال کې اروپایي ټولنې هم د دې ویروس د مخنیوي لپاره 350 میلیونه یورو مرسته اعلان کړې ده. د مصر پخوانی ولسمشر حسنی مبارک ومړه. د مصري رسنیو د راپور له مخې مبارک د سهشنبې په ورځ د 91 کلونو په عمر له نړۍ سترګې پټې کړې. هغه 3 لسیزه پر مصر واکمني وکړه او په 2011 میلادي کال کې د عربو پسرلي په نامه د عامه اعتراضونو په پایله کې د واک پرېښودو ته اړ شو. حسنی مبارک ته په 2015 میلادي کال کې د فساد او د عامه شتمنیو د لوټولو په قضیه کې د 3 کاله بند سزا اورول شوې وه. او وروسته خبره ده چې اسرائیلو فلسطین ته له غزې څخه د دوی پر خاوره د راکټي بریدونو د دوام ناوړه پایلو لپاره خبرداری ورکړ. د اسرائیلو صدر اعظم بنیامین نتنیاهو ویلي چې له غزې څخه د راکټي بریدونو دوام د تمام عیاره جګړې سبب کیدای شي. نتنیاهو ویلي دوی د خپلو وګړو د امنیت د خوندیتوب لپاره هر اقدام ته چمتو دي. هغه دغه څرګندونې تر هغې وروسته کړي چې وسلوالو ډلو د دوشنبې په ورځ له غزې څخه د اسرائیلو پر ښارونو 50 توغندي وتوغول. روانه خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. تاسې رابولم له کابل نیوز څخه د پاتې سیاسي او خبري خپرونو لیدو ته.